دا خبره د جهنمو او د دې غلطه ده چې اول د الله علم نو متزلم دا وي وي وجود د اشیاء کې مخکې د الله علم نو او وروسته به د الله علم وګرځید دا د جهنمو عقیده ده الوسی په ډېر رد کړی رحماني کې وي ظالمانو دا څه وی وي قرطبي هم پرې سخ رد کړی دی د قران کې دلایل چې رب ذکر کوي نو د دې رجع دوه غټو شیانو ته کیږي یو ته قدرت وي او دویم ته څه نو وي علم وي او تاسو ګورئ الله یو بل پسې دا تړي سه په کوم آیات کې چې علم ذکر شو هلته به قدرت ذکر یې یا ضمناً یا صراحتاً او چې کومو آیاتونو کې قدرت ذکر یې نو تاسو ګورئ علم به مخکې وګورئ وکنتم امواتا نشوی پاحیاکم قدرت مې وژوندي مې کړئ ثم یمیتکم دا دویم قدرت ثم یحییکم دریم خلق لکم ما فی الارض دا قدرت دی د الله ثم استوی الی السماء فسواهن سبع سماوات نو قدرت صفت مخکې ذکر و هو بکل شیء علیم دا کوم صفت د څه ذکر ده دا علم ذکر ده او علم او قدرت دا د ټولو اسماء او صفاتو نه جوړ او زبده ده فوائد دا اولنی آیات او دا دویم آیات اول آیات کی یو فائدہ دا دا چه نعمت دا حیات بعد الممات دا ذکر شو دویم آیات کی دویم پیدا سخرت پاغ چابانے چه اگر کپر کئی درین چه کم شکی روح نی اگر تا موت وی سلورم دا اللہ کمال قدرت چې دا لوی ړانچې راوچته کړه په روح کوی کولو باندې اثبات د قیامت ثم یحییکم دهریو باندې پوره رد چې هغه معاد او قیامت نه مني ثم الیه ترجعون او الیه را مخ کې کړی دی وروسته ترجعون پسې متعلق دی اشاره دی ته ټول مخلوق به خاص الله له ورځي او آیات کې دو موتونه او دو حیاتونه او جواز د استعمال د کلمې د کیفا په وقت د تعجب کې جواز او استعمال کلمې د کیفا وقت د تعجب او آیات کې قبها او بدید کفر هم ذکر شوی دا ورپسې آیات هو الذی خلق لکم د دې فواید دویم نعمت د الله د نعمتونو نه چې د اسمان او د ځمکې پیدایش دی دویم بیان د یو قیدی چې اصل د ما فی الارض کې د تحلیل دی او مسله اختلافي و مخکې ذکر کړی ده بل دا دی تاکید کول دا جایز دی ور الله جمیان سه تاکید وکړ اثبات د افعالو د الله دی د الله درې پیعدونه هم ذکر کړي دي خلق یو استوا دوه او سوا درې فسواهن اسمانونه هم ودي آیات کې ذکر دي کمال خلقت د اسمانونو فسواهن کې اثبات د عموم د علم د الله وهو بكل شيء عليم او ذکر د نعمت مقصد پکې د الله شکر دی او ذکر د نعمت مقصد د الله نه یره ده او ذکر د نعمت مقصد د الله نه خشیت ده هو الذی خاص الله غسات ده خلق لکم چه پیدا کړی دی ستاسو د پیدا د پاره ما فی الارض اغه شینا چې زمکه کې دی جمیعا عقیده و ساتی چه طول د الله نه دی ثم استوى بقصر کړه یو چت شوی دی اسمان ته پسواهن برابر کړي دی سبا سماوات او اسماننا وهو بكل شيء عليم او تعالی په هر شی باندې ډیر پوی دی رب العالمین هر شی باندې ډیر پوی دی عالم مطلق پوی ته وای او عالم د فاعل وزن دی فاعل کې د کثرت معنی ډیر پوی دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسبق الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون دي زينا رستا بيان دريم نعمت جديتا مسألة استخلاف او ده تعليم الاسماوي او مقصد ربط ده اول ده صورت صدا ده اي انسانانو ده قرآن عظمت ومنه ولی قرآن تاسی تستاسی ده نیکه عظمت بیان که او صوت چه ده چا ده نیکه صفت کهی اگه قابل ده صفتی خواه ده وجه نه ابن کثیر وی وی رب العالمین په انسانانو انعام کوي چې ستاسې نیکه الله په ملئ اعلا کې ول عزت ورکړی دی. د آدم علیه السلام واقعات قرآن کې په دوو طریقو ذکر کیږي. یو هغه طریقه ده چې هغه د استخلاف او د خلیفه‌توب واقعه ده. قرآن کې یو ځای ذکر شوی ده چې هغه دا صورت ده. دویم عام واقعه ده د بابا آدم علیه السلام، نو هغه قرآن کې ډېرو صورتونو کې راغلې ده. تقریبا وزه قرآن تفصیلا ذکر کړې ده او نور ځایونو کې اجمالي اجمالي ذکر کوي چې هغه زه وروسته ویم به. مقصد دې واقعې ذکر کولو څه دی؟ نو مقصد یې دا دی یهود و بنی اسرائیل باندې تعریض دی. تاسې ولې د محمد رسول الله باندې ایمان نه راوړئ؟ داسې عجیب حالات یې درته وویلې چې چا ته وحی نه کیږي نو هغه په دې باندې نه پوهیږي. او د دې آیات د مخکې سره بته مخکې د انسان پیدایش وشه فاحیاکم، دلته ولې طریقه د حیات ذکر کوي؟ نیکه د خلیفه وګرځو او پاره طریقه حیات د نوع انساني راله. یا مخکې دوه نعمتونو، دلته دریم نعمت دی. یا مخکې وویلې الله په هر څه عالم دی، دلته وایي پیغمبران ملائک دا عالم الغیب نه دي. آدم علیه السلام ته الله نومونه ښودلي وو. ملائک وایي سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. دا د آدم علیه السلام قصه ده. قرآن کې ډېره ذکر کیږي. دیسے بے انشاءاللہ من وضاحتو کو نو توجہ بکوئی رستا بے اکثر دا واقعہ راشی منگا دیر چکے ولویو زکا من قرآن دا اول ندس شروع کرے دی انشاءاللہ چھ کم لپس رازی کم مسئلے داگے وضاحت کو نو چھ یو زدویل چھ وقت کم یا بینوی رکی گی وَإِسْ قَالَ اول دا دی کلماتو لک شرح کو دا وو حرپ عاطف دے مقصد څه دی؟ عطف د قصې د استخلاف دی په قصې د پیدایش د اسمانونو د ځمکو. مخکې یوه قصه وه، دلته بله قصه ده او دې ته عطف د قصې على القصې وایي. کلمه د عز او د عزا عام د ظرفیت دپاره راځي، لکه دا به غوي وایي. خو عز په ماضي راځي او عزا په مضارع راځي او کله یو د بل په ځای باندې هم راځي. مبرد وی وی از چکل پا مزاری را خید داخل شی نو معنی بید مازی لکه وی از یم کرو بکن لزی اتا یم کرو مزاری دا وی از پی راغل نو معنی دا مازی تی وارا ول. او کلا کلا ایزا چی دی پا مازی را شی نو اقا معنی ازی شی تاری مزاری دا فا ایزا جا اتی تو اما پران کشتا دی کنا اذا جاء نصر الله و اذا راغه و مازی باند راغه بیا لپس دا از دا چه ظرف شی نو قانون دا ده تسی بویلی چه دا عامل غواړي نو دا دی عامل دلته څه شی دی؟ شاه ولی الله رحمت الله علیه وی و اذا رازی د اختلاف د مضمون او د قصې دپاره وی اذا صرف په هغه ځای کې ذکر کیږي چه تفرقه بین القصتینی دو قصی
یو دبل نه جدا کوي بس عذاب کې راوړي. دلته ایزار اوړی دی چې مخکې وروسته خبره یو دبل نه جدا ده. دویم قول د عامو مفسرینو دی چې دلته عامل مقدر دی چې هغه اذکر دی. اذکر اذ قال رب اذکر هغه وخت یاد کړه چې الله ویلي و. او مطلب دا دی چې دا واقعه محمد رسول الله به ورته ویلې ده. نو محمد رسول الله عالم الغیب نه دی او دا یې په وحی باندې ویلې ده. درېیم قول دا دی چې دا متعلق دی د وروسته قالو سره. قالو ملائکو ویلي و څه ویلي و اتجعلوا فيها. نو قالو ملائکو داسې ویلې ملائکو ولې ویلې نو اذ قال ربک الله ورته وویلې نو هغو داسې ویلې او ضرور دې مخکې وروسته څه عمل کوي. او قال ربک دا دلیل دی په دې چې قرآن کلام دی د الله قول دی د الله او کلام د الله قدیم او ازلي او یقیني دی. نو کلام د الله صفت دی قرآن د الله قول دی نو دا بالکل صحیح خبره ده. او قرآن کې چې نسبت د قول الله ته شوی دی یو شپېته ځل شوی دی قال الله قال الله او په صیغې د قلنا سره د جمع صیغې سره څلېرویشت ځای دا راغلی دی ملائکتې. او دلته لفظ د رب ویو رب ذکر ویو چې د آدم علیه السلام پیدایش خبره ده. نو دې کې تربیت ته ضرورت دی. نو تربیت کې د الله د رب صفت یې ذکر کړ. لفظ د ملائکتون دې کې د علماو اختلاف دی چې دا مشتق دی او جامد دی. نظر ابن شومیل هغه وایي دا مشتق نه دی جامد دی. او لا اشتقاق للملك عند العرب و یا عربو کې د دې اشتقاق څوک نه وایي اسم جامد دی. خو اکثر علما وایي چې ملائکتون د ملک جمع ده او ملک مشتق دی. بیا د څه نه مشتق دی؟ نو څوک وایي چې دا مشتق دی د اولوکتون نه. اولوکت رسالت او پیغام ته وایي. او ملائک د الله پیغامونه راوړي نو دې وجې نه دې ته ملائک وایي. او یا اولوکت ملائک د ملکون نه دی ملک قوت ته وایي. ملائک هم ډېر قوي نو دې وجې نه دې ته ملک وایي. او دا تا په ملائکتون کې دا د تاکید د جامع دغوره د تانیث دپاره نه ده. داسې نه چې ووایو چې دا ملائک جنکۍ دي نه. او تا دپاره د مبالغې هم کله راځي لکه علامة نصابة. علامة نصابة ډېر پویه او ډېر نصب بیانوونکی. بیا دې کې د علماو تفصیل کوي چې د ملائکو ماهیت څه شی دی. څه شی نه ملائک پیدا دي. نو راجح قول دا دی چې الله د نور نه پیدا کړی دی. او د دوی کورونه اسمانونه دي. او دا د الله په حکمونو کې مصروف دي. د رب العالمین تقدیس او تحمید وایي. د الله نه چرې خلاف نه کوي. لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. د الله ملائک داسې مخلوق دی. علما وایي چې نه مذکر دي او نه مؤنث. نه خوراک کوي او نه څکا. نه پکې شهوات شته دی. او ډېر ښایسته شکلونو باندې رب پیدا کړي دي. څنګه دي چې نه مذکر دي او نه مؤنث دي بس رب پیدا کړي دي په یو خاص نوع باندې. وزر د ملائکو شته دی. د چا دوه وزرې د چا درې د چا څلور. د جبرئیل علیه السلام حدیث کې راځي رسول الله وایي ما لیدلی وو شپږ سوه وزرې وي. او ملائک معصوم مخلوق دی. او دوی ډېر رحمدینه دي. د الله بندګانو نه بښنه غواړي. ملائک څومره دي د دوی شمار څونه دی. سوره مدثر یو دېرش کې دي وما یعلم جنود ربک الا هو. د الله د ملائکو د لښکرو حساب د الله نه په دې چاته نه دی معلوم. حدیث کې راغلي دي
رسول الله عليه السلام وی ترمیزی کی حدیث دے اتت السماء وحق لها انت اتت یوزن دے اسمان دسے چغار شروع کر لکا کٹ کے چڑیر خلقینی او وچغی گی دسے او رسول اللہ وی لائق دے چدا چغار شروع کی ولی ما فیہا موزع قدم الا وفیہ ملک ساجد و راکع دیو خبی دیو خدوس انشتب کی مگر یو پرشتب کی اللہ تا پر رکوس گیدہ بانے والا دوم رڈیر دی خواب بل حدیث کی دی بیت المعمور تا دیو تواب تا پارا او یا ذر ملائک فیوزد وردن اوزی او دا قیمت کو ربید دینا پر نرازی دوم رڈیر دی او زائین نقل لی چھ موسیٰ علیہ السلام اللہ تا ہوئے لی رب العالمین اسمان کے لئے چوک پیدا کری دی نو اللہ تا ویلے ملائک نو بیوتا موسیٰ علیہ السلام ہوئی وما عددهم یا ربی اللہ ملائک سونے لی نو اللہ تا ہوئے لی چھ اسنا عشر سبتا دولس اسبات دی دولس خاندانوں نے دی نو بیوتا موسیٰ علیہ السلام ہوئے یا اللہ یو خاندان کی تمر دیر خدی نو اے رب و تویلی چی عدد و ترابا داد از مکی خاوری چی تون دیری دی نو پا یو خاندان کی دون دیر ملائک دی اسوحانی پا کتاب العظمہ کی دا روایت نقل کردی نو روایت دیر نقل کردی دی وما یعلم جنود ربک الا بود اللہ دیر ملائک دی دس ملائکم پا کشتا حدیث کی دی چھتا قرآن نا معلومی گی آچھے آتا ملائک دی او عرش اوچت کڑے لی رب تا پتا چھتا بے اوچون اڈیری دی سیوتی داغ کتاب دی البدور السافرہ اگی کیوئے اگور اڈیر خباس سے کڑے ملائکتن مپرد دیار رسے قرآن کے راغلے دی ملکین تسنیہ چھتا دو سن راغلے دا جمع دریہ ویسن راغلے دی ملائکو بانی ایمان در دم دے ایمان حصہ دا خواہ بعد خلق ملائکو بانی ایمان دے جگہ ملائکو دا دے بارہ کے دو قول دا مفسرین دی یو قول دا دے چھے اللہ دے ملائکو تہوئے لے نو داغ ملائکی وی چھے جنگ لرا کزی شوی وی او دا ابلیس سے جنگ کو اغیب پسادون کول دا دزمکی ملائک دی دادا ابو صالح قول دے وہ کمزور دے صحیح خبر ادا دے چھے دے قرآن نما دمیگی چھے اللہ تون ملائکو تدہوئے دے انی جائلن پی الارد خلیفہ یقیناً ززمکہ کی پیدا کم یو خلیفہ جعل معنی میں مخی کڑے دلت معنی دے خالقن یا جعل پا معنی دے تصویر سا دے خوکا جان پا ماند خالق سشی پیدا کرون کیسا نو دا یو مفعول غوری او دا غور خبر دا او کجان پا ماند تصویر و سیر سشی نو اغب متعدی دو مفعول دا نو خلیفتونی اولنی مفعول او پی الارض پی اعتبار دا متعلق سدائی دوی مفعول دا پی الارض دا کم از مکاو بعضی علماء وی چدا دا مکی از مکاو خدا قول ابن کثیر راوڑے دے او سند کی زعب دے دویم قول دارے دا طول از مکہ دا بس از مکہ کی پیدا کوم او دا ظاہر دا قرآن نم معلومی گی ابن عادل وی خلیفتن دا فعیلتن وزن دے امام سمعانی وی وی کتاب کیو کنی خلیف و خلیفہ دوڑو کی مبالغی معنی دا خلفاء دا دے جمع رازی او دا خلیفہ جمع خلائف رازی علماء دا ذکر کئی خلیفہ چاہتا وی آغا چوکر چی اغا رست برازی پا ملائکو پیرانو سے خلیفہ تن یخلکو من الملائک والجن یو خلف دے یو خلف دے دیکھ فرق دے خواہ کل چه دا خلقن راشی نو دا نیکانو تاوی خلیفتن او خلقن او کل چه دا خلقن راشی دا بدانو تاوی علماء وی
الخلق للصالحين والخلق للطالحين. قرآن کی راضی کرنا فخلق من بعدهم خلق نالتا خلقون سمانا دا ناکار وارسا دلبید یو شعر کم راغلیو ذهب الذين يعاش في اكنافهم وبقيت في خلق كجلد الاجرب وكم خلق چدا هو سب وقت ریدا اگر غریبان مرش او دس دور کے پاتما چ سم د پمن اور سرمند ایت سڑے پک سڑی جی نشتا دیا ذهب الذين يعاش في اكنافهم وبقيت في خلق كجلد الاجرب اجرب پمن وخت وی نو ادم علیہ السلام ته خلیفہ وی یوم انا دادا چدا به ملائکو سے رست راضی پیران سے راضی دیم قول ابن کثیر ذکر کړی دے قوما یخلق بعضهم بعضا قرنا بعد قرن دس خلق اللہ وی پیدا کوم چې یو قوم به ختمیږي او بل به راضی یو پیړی به لری کیږي او بل به راضی خلیفہ نائب تموی او خلیفہ حاکم شرعی تموی یا داودو انا جعلناک خلیفہ فی الارض یو حاکم شرعی بھی جلالین لکریو چه خلیفہ تم من اللہ عن اللہ نو خلق پوینو شو دے بانی وی دے مانا بدائی ادم اتب از ما خلیفہ اللہ ہو چه زنیم نو تب ام آپسی ویدہ اللہ صلی اللہ نائب کرتا دا غلط ردی دی معنی بارے نے پوئی گی خلیفتن من اللہ سمانا پیسلے با کئی او انتخاب پیچا کئی اللہ خلیفتن من اللہ لکہ آلی رضی اللہ عنہ ویلیو اولائک خلفاء اللہ فی ارضی دا قاضین نیکان علماء دا اللہ پیسلے کون کی دزمکہ کے او دا خلیفۃ اللہ دا معنی نہ دا کنے چھ دا بد اللہ نائی بھی ابو بکر ویلیو لستو بی خلیفۃ اللہ زد اللہ خلیفۃ خونیم دا اللہ صلی خلفاء نشتا ولیکنی خلیفۃ رسول اللہ علی رضی اللہ عنہ نم دسے نقل لی امام ابن قیم مبتاہ دار سعادہ کی دا مسئلہ لی کرے دا اوزاد المعاد کیم چھ دا خلیفۃ اطلاق کی دیشی او کنیشی کی دی چھ خلیفتا من اللہ نو دا مانا چھ اللہ انتخاب کرے سیدہ خوکا دا مانا چھ اللہ نائی بھی نو دا کبری و شرکی مانا دا بیدا بنکے دلتا یو مسئلہ یادا کئی مسئلہ داوا دا اللہ رب العالمین حضور ورم دے سیدہ کنا عالمم دے اختیارم دے نو اللہ دے ملائکو تا سلم ہوئی چھے ز خلیفہ کرزو مشورہ خواہ رکھو کئی چھے یا نا پوئی یا عاجزی یا کمزوری نو اللہ خو علیمم دے قدیرم دے دا کمال طول سپردن ورانی موصول دے نو رب العالمین دا ملائکو سا مشورہ ولی کئی چھے ملائکو تا سے گواشی زیو خلیفہ پیدا کوم نو دا دے علماء مستقل وجی ذکر کئی یو دا دے چھے پدے باندے اللہ ابلیس خفا کئی چھے ابلیسا تا خبر او نمان اللہ اصلا تا سا مشورہ نکو ملائکو تا اسی اکو دوے موجہ دادا رب العالمین پدے بانے اطاعت دا ملائکو خکارا کئی حسن دا ویلی دی درے موجہ دادا چھے اور ویلی کل چه اللہ وور پیدا کر حدیث کی دی ملائکو ویلی رب را دی سلا پیدا کر نو اللہ اتوی جزمات سوک خلاف کئی بسا قدمی پیدا کر ملائکو وی ریدل چه رسینا چه من گناہون اونش نو اللہ اتوی لینا انی جائلن پی لارد خلیفہ ززمکا کی خلق را ولم اغیبا لانجیو کی زبان سکو ما پیسا لیکو خلیفہ اللہ مقرر دادا غول علیہ تحسینی ہوئی چادا ویلی دی او دا خبرم لگڑی را یوزی پھولی غورا دا اگر دا چھ دیکھ دا آدم تعظیم دے غٹ میلمہ چی راجی
نو خلق مشوره کوي الکه یو عزتمن میلمه را روان دی د ده اکرام کول غواړي نو دې کې تعظیم د ادم و چې ادم را روان دی ملایکو ورته د ده په عزت کوئ پنځمه وجه علما دا ذکر کوي چې دې کې مقصد تعلیم د مشورې دی که ته ډېر رسېدلی که نه هم مشوره به کې الله ډېر پوه دی ډېر عالم دی لیکن بیا هم رب مشوره کوي مشوره بهترین عمل دی چا چې مشوره کړې ده الله تاواني کړی نه دی چا چې استخاره کړې ده الله پښیمانه کړی نه دی نو رب العالمین ملائکو سره مشوره وکړه چې زه ځمکه کې خلیفه ګرځوم ابن عادل او قرطبي لیکلي دي چې آیات کې دلیل دی په دې چې هر دور او عصر کې به یو امام او قاضي چې دا به خلکو له فیصلې کوي بیا قرطبي پنځلس شرطونه د خلیفه ذکر کړي دي قریشي به وي سړی به وي حر به وي عاقل به وي تام الخلقت به وي ښځه به نه وي غلام به نه وي پنځلس شرایط امام قرطبي راوړي دي زه خلیفه ګرځوم ملائک ورته وایي اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء اتجعل کی حمزه ده استفهام ده پاره ده الله داسې خلق ګرځي چې فساد وینې بټرې کوي یا حمزه ده تعجب ده زمخشري وایي تعجب ده الله چې ته فسادګر پیدا کړې دې ځمکه کې دریم حمزه کې تقریر مرادی ښه او ثبوت او عربی کی حمزه د تقریر او ثبوت د پاره ډیر راځي الستم خیر مرکب المطایا وعند العالمین بطون راحا الستم خیر مرکب المطایا وتاسع غور خلقو کې نه وي چې په سوالو سوریږي بالکل یې وي او څوک وي حمزه کې استرشاد دی لکه ابوالبقاء وایي اتجعل فيها من يفسد كمن قام قبله الله داسې فسادګر ګرځي لکه ابلیس ته دي چې څنګه و ګڼې معنی دي کې او تجعلو کې که په معنا د تخلقو څه شي نو من يفسدو مفعول به دی او که په معنا د تصویرو څه شي نو لفظ د فيها دا دویم مفعول مقدم شوی دی او من يفسدو دا یو مفعول دی دا نحو د قرآن کې ګورئ ښه چې کار کوي او کسې کافیو کې بیا وایي من يفسدو فيها من یا موصولي دی معنی الذي يفسدو فيها یا من نکره موصوفه ده او محل اعراب د نصب دی الله داسې خلق ګرځي چې به فساد کوي ويسبق الدماء هغه به وینې توی کوي دلته سوال راځي سوال دا دی ملائک خو یو دا چې د ملائکو څه کار وو چې الله وایي زه کوم او دا وایي ته به فسادیان راولې ولې ملائکو د الله په کار باندې اعتراض وکړه دا یو دویم ملائکو ولې د مو انسانانو غیبت وکړه اتجعلوا فيها من يفسد فيها کله سړی خپل عمل کوي د بل غیبت کوي یو دوه رکعته چېرته د شپې لمونځ وکړي سهار به وایي یاره ما خو ټوله شپه شوګیر کړه د پلانې داسې ودو کله به یو خوا بړسن کې ووته او کله بل خوا نو دا کار به نه کوي چېرته یو د وچې شیخ راغلی جومات کې نفلونه کوي دعا یې کړې ده الله ما وبخې ځکه په دې توره شپه راپاڅېدلې او د طالبان ته وګورې څه پلم پلم پراته دي اچېرته ساده طالب و ډانګې ته لاس کړي و دیو نو منځ کې والی و الله دې تباه کوي چې ته خپل بندګي کوم زما ولې الله ته شیطانی کوي چې ته لګې دې پراته دي نو ملائک څنګه وایي چې اته جادو دي اما یو څه دي الله ته دغه دې ده دا فسادګر دی او پلانې دی او پلانې دی آدم علیه السلام ملائکو ته څه ویلي چې ورته فساد کوي دریم دا دی ملائکو د کوم ځای نه معلومه کړه
چې دا خلک په فساد نه کوي. دا درې اعتراض دي. خو نه، د قرآن مقصد باندې ځان پوه کړي، یو اعتراض هم نه راځي. ما دا ویلي، دا استفهامي حمزه ده، معنی دا ده الله موږ نه پوهېږو، فسادګر به یې یني به توی کوي او که نه رب العالمین ښه خلک به یي. نو که فسادګر راولي خو الله مې راوله، ونحن نسبح بحمدک ونقدسه، موږ دې صفت کوو الله، موږ به بیا خپلې بندګۍ ته نه پرېږدي، ته دغې نه مو ساتي. لکه یو سړی دی، د هغه سه مزدور دی، مالک ورته وایي بل مزدور نیسم، دا ورته وایي ما لرې کې او که نه څنګه بل راولي، که ما لرې کې خو ما مه لرې کوه چې زما کومه غلطي زه دغه وباسم. ملایکو هم دقس خبره کړې ده. دویم دا دی، ملایکو چې دا وویلې چې دغه دی دا الله تب کې فسادګر ګرځې وینې توی کې، دا یې د څه نه معلوم کړه. وایي دا استرشاد دی. ابوالبقا وایي د دوی نه مخکې پیران وو، پیران به ټوله ورځ جنګ جګړې وي، الله داسې جنګیري راولي قسم خلک به وي. ته ودرېږه، ته د انسانانو جنګونه ویني. نو دوی وایي قیاس وکړه په چا باندې؟ په جناتو باندې. دریم قول چا دا وایي چې دا یې د لفظ د خلیفه نه معلوم کړه. خلیفه چاته وایي؟ فیصله کوونکو ته. فیصله کله کیږي؟ چې اختلاف راشي. اختلاف کې فساد هم راځي، وینه هم تویږي. اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفك الدماء. او دا چې دی، دا غیبت نه دی، ښه دا ځان تویه کول دي. بل دا دی، د قاضي په مخ کې یو چاته دغه شی کولی ده، دا شی ویلی چې ده په ما ظلم کړی. قرآن کې راغلي دي که نه چې دا زما ورور دی او په ما باندې ظلم کړی دی، ما نه ګډې غواړي. قاضي ته خدا شی ویلی. اسماء الرجال علم د حدیثو چې دی، دا صاحب دی او کذاب دی او بند دی او بند دی. دې کې غرض څه دی؟ حفاظت د دین. قاضي ته یو سړی راشي او ته وایي پلانې په ما ظلم کړی، دا غیبت نه دی. نکاح باره کې یو چا نه مشوره وغوښته، پلانې له لور ورکم خوب ورکم، داسې مه وایه دا داخلي چې څوک کې هغه سیم یوه. صحابیه راغله، یا رسول الله درې دوه کسان دي، ما غواړي. ابو جهم وایي ما څه واده وکړه، او معاویه رضی الله عنه وایي ما څه واده وکړه. رسول الله ته خو زموږ د پلار په ځای حیثیت لري، زه د ابو جهم څه واده وکړم او که د معاویه څه وکړم. نبی علیه السلام ورته وایي دا اوس دې وخت کې غیبت نه دی، دا ورته اظهار د حق کې. ورته وایي ابو جهم چې دی د څه خو دې وخت نه تېرېږي، ولې؟ فلا یزعو عصاره من عاتقه، همیشه په ولو ړنګې سوري، نو ورځ کې ولې څلور پنځه سب وایي، دې څه دې وخت نه تېرېږي. معاویه ښه دی، خو معاویه غریب دی، په سعلوکو لا مال لري، یو روپۍ نشته، بیا به سبا ته مشکل وي. زه به ته یو سړی وښیم چې ګزارې والا څه اوسه شتم دی او دین یې ښه دی او والم نه کوي. انکهی اسامه بن زید، اسامه بن زید سنی کا وکړه. دا دلیل د دې چې دا غیبت خو نه دی. یو سړی درته وویلې پلانې، دا پلانې راځي او ماته وایي چې دا لور دې راکړه، خور راکړه، بلې کړه، ورې کړم او لو کړه، ورې نه کړم. نو ته به دې وخت کې دا نه وایي چې یاره زه څنګه د خبره وکړم، څنګه تقوا مې خراب نه شي. تقوا دا ده، تا له مشوره وغوښته او ته ووایې دا سړی ښه دی، دای ښه صفتونه دي، دای بد صفتونه دي. نو دا غیبت نه دی. ملائک عالم الغیب هم نه دي چې دا په غیب پوهېدل او دوی دا دغه یاد کړه نومونه یې وایم، دا فساد یې معلوم کړو، دوی د مخکې حالت نه دغه وکړه، قیاس یې وکړه د پیرانو په حالت باندې. ونحن من یفسد فیها، لفظ د فساد عام دی، مخکې مې ویلی دی. حقوق د الله ته شامل دی، چې لوی فساد د الله حقوقو کې شرک او کفر دی، او حقوق العباد ته شامل دی، ظلم، ناحق باندې قتلونه، ویسفک الدماء. سفک عربی کې سبو تویولو ته وایي، یینې توی کوي.
علماء وی سپک وی صرف په وینو کې مستعملیږي. ابن عادل وی او هغه وینه چې هغه بې ځای تویه شي هغې ته سپک وی، ویسپک الدماء چې هغه وینې تویه کوي. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. الله من چیو تسبیح دی بیانو استاد حمد سے مرگری کو ووف ونحنو کی دا علت دی دیو محصوب دا پارا اغدا دی چا اللہ میگر زوا ولی زکر چا ونحن نسبح بحمدك دی تواوی تعالی دیوی دویم قول دا دی چه دا وو دیتا ووی خالیه وی اللہ من دسی حالت کیو چه ربا منگ ستا تسبیح بیانو ستا لوی بیانو. او بعض علماء لکه پیروز آبادی وی چه دا نحنو مفرد حرف ده او مبنی پر زمی بانه ده ربا منگ ستا پاکی بیانو خوا نسبحو تسبیح. امام قرطبی وی د دې خپل معنا د الجر و صحابه تللو ته وی. قرآن سوره مزمل کې وی ان لک فی النهار صبحا طویلا او صبحا په دریب کې لامبو وهلو ته وی صباح لامبو زن ته وی مسبح ته مسبح وی ولی وی ځکه د الله ذکر کې رواني او هر بدي او عیبونه پرېږدي. امام ماوردي وایي وایي تسبیح څه ته وایي التنزیح من السوء علی جهة تعظیم بدي پرېښودل او د چا لوی بیانول دې ته څه نوم وایي تسبیح ورته وایي. بیا وایي جایز نه دي ان یسبح خیر الله چې سړی د بل چا تسبیح بیان کړي. ابن عادل وایي وایي تسبیح چې ده رب العالمین پورې خاص ده. تفسیر فتح البیان کې نواب صاحب وایي والتسبیح هو التنزیه الکامل پوره صفائی ته وایي ولذلک لا یستعمل الا لله سبحانه وتعالی دا به صرف رب العالمین له دغه کې مستعمل دی. عبداللہ ابن عباس سے ہوئی تسبیح ستا ہوئی تنزیح اللہ من کل سوئن دہر بدین در رب العالمین پاکی بیانا ہوئی بحمدکہ کے بعد در مصاحبت ملابسط معیت دفارتا مطلب بسین بحمدک اللہ استاد حمد سے مرگری کرو او در حمد تفصیل فاتحہ کے شویو بینوی ونقدس لک اللہ ستا تقدیس بیانو. تقدیس لغت کے معنی دا تطحیر او پاکوالی تا ہوئی کم از مکہ چے پاکی اغیطا ارض مقدس ہوئی بیت المقدس الارض المقدس سورہ مائدہ کی برش جبریل پاک دے نو اغیطا روح القدس بینے کی فاک روح چوتا ہوئی نقدسو لک چه معنی دا؟ یو معنی دا دا نطحر کا بما نصف کا بما یلیق بکا من العلو والعزا اللہ صفت دی بیانهو پا اغس چه تاس مناسب دی دو چه توالی و دی عزتنا و نقدسو لک رب من دی صفت کو پا عزت و دویبانی لن نمانے ہوگی. دویم مانا مجاہد ہوئی نعظمکا ونمجدکا ونطحر ذکرکا عما لا یلیق بکا من نسبت الملحدین. موسیقی